کوم طرف روان ګوره دا د چې دا لکه دوه مورز د چې هغه مهلت ختم شوی دی او وسه پوری تقریبا څه دوه لکه پوری خلک افغانستان ته واپس لاړو دا هغه دی چې دا دلته کې غیر قانوني توګه باندې میشته دي زه دا ګڼم چې یاره پاکستان یو ډېر لوی د خلکو ته خاصه توګه د پښتونخوا حکومت چې په بارډر باندې کوم سهولیات یو خو دا ډېره ښه فیصله وکړه چې ماشومان او زنانې د بایومیټریک نه تک نه هغو د ګاډو نه راکو بس په ګاډي کې ناستې او ډایرکټ ځي یوه دا خبره دویم دا وکړل چې فیسیلیټیز ورته سیوا کړل نادرا ته ورته سیوا کړل ډبل ون ډبل ټو والے ورته سیوا کړل نور فیسیلیټیز خوراک ما اورېدلي دا چې د ریلیف ټول ډپارټمنټ چې کوم دی هغه هلته کې نو زه مچ یاره کوم عزت سره او په کوم آرډر سره روان دي نو دا زمونږ توقع نه وه نو زه مچ یاره په دې باندې پاکستان ګورنمنټ او بیا خاص کر د خیبر پختونخوا حکومت چې کوم دی د تعریف تاسو څنګه د عزت خبرو وکړو نو کومنګ د بارډر هغه طرف ګورو د پولي هغه طرف هلته مختلف بیانونه را روان دي بیا د هغه ځایي خلک چې کوم دي خاص کر چې دي ځای نه هلته ځین هغه ډېر زیات سخت بیانونه د پاکستان خلاف ورکوي بیا د هغه ځای لیډرشپ چې کوم دی د هغې بیانونه چې تاسو ګورئ او بیا تاسو ګورئ صرف بیانونه دی محدود دي او که نه څه عملي کارونه تاسو کېږي غټه خبره دې وکړله ما وختي د ملا یعقوب بیان هم واورېده هغه وایي چې یاره لکه دا غلطه فیصله دا او دا زیاتې دي او دا زه مولا یعقوب چې کوم دی خپل وزیر دی دله غلمې امارت اسلامي له پکار دي چې یاره پاکستان یو میاش مهلت ورکړه حالانکه زه د تداوم افغانستان کې که سو غیر قانوني پاتې کیږي آیا مولا یعقوب یا د وزارت په غوته اجازت ورکړي چې غیر قانوني دی پاتې شي یو دویمه خبره دا ده چې تاسو پورې سوکل یو میاشت تا پاکستان وخت کې وي چې دا بدرزي وس دا دی روان دي وس پورې امارت اسلامي سکړې مونږ ډېر په عزت سره هغه د دې ځای نه وس پورې ماشاءالله یو غلط واقعیا نه راغلی نه دا هغه سره د غلط ټریټمنټ راغلی دا او هغه ته سہولیات مکمل بارډر ایریاز کې وته ورکی وته خو امارت اسلامي وس پورې سکړې دي ما ته خدا سي سر نخ کاری بل خبر دا چې دی خلکو له مونږ عزت ورکړو دوی بدل ته سکول ته تلل کالج ته بدلل یونیورسيټو ته بدلل هر سو وس دوی لاړل نو په کار دا دي چې وس مولا هبت الله صاحب هغه هم د ټولو افغانانو امیر دی په کار دي چې هغه دې ټیم کې را مخ کې شي او چیرې د تخصصي زنانو ته ماشومان ته د ځنه د چا چې تعلیم کم پاتې کیږي په کار چې الته کې هغه جاری وساتي او نور دی له د خوراک دی له د استوګنې زینو ته ورکی نو تشبه بیانونه نکې پاکستان د دې چې دوی د پاکستان نه سوه وختلې 13 ورځې د پاکستان کې د دوی سفیر سردار شکیب صاحب چې کم دی ودی له داخله سره ملاو شو ویره زنانو ته ماشومان ته تقریبا هغه زنانو ماشومان او بایومیټریک نه کیږي صرف کاونټینګ به کیږي دومره تیزې سره په بارډر باندې ته هر قسمه سہولیات ته ورکړې دي آی غاړه ته صرف په بیانونو نه کیږي صرف په ټیک ټاک باندې نه کیږي په کار د دې چې امارت اسلامي زموږ طرف ته خلک اکثر یو متل کوي د بوري زوی سره خو بویا نو دی له هم په کار دي چې سنسو کی کنه په دې حواله دا د تنظیمات خبرو کړو د تنظیمات کومو ګورو نه په چمن بارډر باندې خصوصا چې کوم واقع شو دی او ماشوم هسپتال کې کوم پیدا شي نو یقینا هغه طرف نه کوم باندې زمونه لګي خو په دې طرف هغه حقیقت کومګه خلکو ته وایي نو هغه والي سره بس وایي هغه سره مونږ صرف الزام لګي خو دلته حالات چې کوم دي بالکل مختلف دي ګوره دلته غوښته تا تمام وي کنه چې هغه پته نه لګي یو خدا ابل اپرون ما پوسټ کته یو زنانه کړو هغه ویچره د بهر ملک چې کوم افغانان دي دوی خو لکه د پاکستان خلاف یو کمپین یو پروپیګنډا شروع کړې ده دوی دې ته نه ګوري چې پاکستان کوي څه په کار دي چې دا اپریشیټ کړي او دوی له په کار دي چې په طالب امارت اسلامي باندې دباو راولي چې ځوانه څخه وسوکه کنه ته خو لکه امن دې راوسته و ظاهره خبره ده دا خو افغانان دي دوی به واپس راځي نو چې واپس راځي نو دوی له سهولیات کړي دي وسه پورې دغه واقعیا شوې ده خو د هغې نه پس د پاکستان ټوله مشینري په موشن کې رالله هغه په تورخم ده که هغه په چمن ده که هغه په غلام خان باندې